بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ فوټوشاپ کې مزید سلیکشن ټولز وایو. موږ پریویس کلاس کې ریکټنګولر مارکو سلیکشن ټول او الیپټیکل مارکو سلیکشن ټول ویلو. موږ د کې نن لیسو ټول، پالیګان لیسو ټول او میګنیټک لیسو ټول وایو. مثلا موږ یو پکچر فوټوشاپ کې اوپن کو. دا یو تصویر دی. دې مونږه سلیکشنلو په لیسو ټول په تر باندې لیسو ټول موس څنګه مونږه ډریګ کو، دا غي څنګه مونږه سکیچ الو هغه شانه مونږه دې سلیکشن کولای شو. کنټرول سی سره کاپی او کنټرول بی سره مونږه پیسټ کو دغه سلیکشن. دا ایریا مونږ سره د تصویر سلیکټ شوله. دویم مونږ سره د پالیګان لیسو ټول. پالیګان لیسو ټول مونږه ماوس سره یو کلیک کو، کوم پوینټ باندې مونږ کلیک کو الته یو کارنر کې جوړیږي او پالیګان شیپ باندې د مونږه سلیکشن کولای شو. سرکل کمپلیټ شو، سلیکشن کمپلیټ شو. کنټرول سی او کنټرول وی سره مونږه کاپی واخیسته. دریم نمبر سلیکشن ټول مونږ سره دی میګنیټک لیسو ټول. نو پریکټیکل کې دا یو ډیر یوز کیږي. د پترو باندې مونږه مثلا د دې باډي سلیکشن کو، مونږه د بیک ګراوند نه یو تصویر صرف جست سلیکټ کو. د پوینټ باندې مونږ کلیک وکړو او ماوس مونږه ډریګ کو. نو چې کوم کلر دی په هغه پسې اتوماتیکلی سلیکشن چسپا کیږي او نتی کیږي. پسې زمونږه که ماوس سکیچ خراب می بیا هم سلیکشن باندې تصویر صحیح راځي. کوم پوینټ کې چې کارنر راځي هغه ته مونږه یو کلیک کو. سرکل کمپلیټ شو. نو د دې تصویر مونږه د بیک ګراوند نه سلیکشن واخیستو. اوس کنټرول سی او کنټرول وی سره دا مونږه پیسټ کو د بیک ګراوند نه. تصویر ډیر شارپ سلیکشن وشولو. هغه نه پس بیا مونږه میجیک وین ټول او کویک سلیکشن ټول وایو. دا دواړه ډیر امپورټنت ټولز دي. میجیک وین ټول مونږه سلیکټ کو. د دې چې کوم پراپرټیز دي ټالرنس 32 او کنټیګوس، دا دواړه مونږه کنټیګوس نه ما چک لري کو. ټالرنس بای ډیفالت 32 دی، یعنی څومره کلر پورې مونږه سلیکشن کولای شو. مثلا مونږه وایټ کلر سلیکټ کوو د دې ایریا. نو په دې وایټ ایریا باندې ما کلیک کو. تصویر چې کومه بیک ګراوند دی هغه ټوټلی سلیکټ شو. دا مونږه د دې لا کلر چینج کو. بلو کلر اتوماتیکلی په دې کې ډراپ شو. ډیر ایزیلی مونږه د دې په تر باندې سلیکشن کولای شو. کنټرول الټ کنټرول او زد سره انډو کیږي. واپس بیرته بیا مونږه میجیک وین ټول د دې پرس کا مونږه ټالرنس چینج کو. دا ما 12 باندې سلیکټ کو او دلته ما کلیک کو. نو چونکه دا کلر ټول یونیک کلر دی، سیم کلر دی، هغه به سلیکټ کیږي. دلته دې ایریا باندې ما کلیک کو. نو هغه ایریا هغه کلر سلیکټ شلو. کنټرول ډی سره واپس ډی سلیکټ. ټالرنس مونږه سیوا کو. واپس بیرته مونږه 32 کو او دې ایریا باندې مونږه سلیکټ کو. کوم چې براون ایریا دا هغه سلیکټ شوله. دلته مونږه کنټیګوس باندې کلیک کو او کنټرول ډی سره ما سلیکټ واپس سلیکشن ختم کو. دلته نه براون ایریا باندې مونږ کلیک کو. نو کوم ایریا چې کوم ځای پورې متصل ده کنټیګوس هغه ایریا به سلیکټ شي او نور ایریا باندې سلیکټ کیږي. دلته نو کومه نور ایریا ور سره اډ کو. اډ ټو سلیکشن باندې کلیک کو او دلته نه مزید نور سلیکشن والو. دا چې کومه ټیبل ایریا ده هغه ټوټلی مونږه سلیکټ کړل. دا شنه کومه وایټ ایریا یا بیک ګراوند سلیکټ کو، هغه باندې مونږه کلیک کو. بیک ګراوند عمر سره
سلیکټ شو. نو میجیک وینډ ټول په تھرو باندې مونږه سلیکشن کولی شو. بل ټول دی مونږ سره کویک سلیکشن ټول. د کویک سلیکشن ټول په تھرو باندې مونږه په دې باندې کلیک کو او داسې مونږه ډریګ کو تصویر ایریا کې دننه مونږه ډریګ کو. نو دې سره سلیکشن وشولو. کنټرول پلس سره زوم کیږي، کنټرول ماینس سره زوم آوټ او زوم ان. دا ایریا سلیکشن د مونږه ختمو. کومه چې بیک ګراوند ایریا هم پکې سلیکټ شوې ده د هغې دپاره مونږه الټ کی پریس کو. نو دلته به مونږ سره ماینس نشان راشي. ماینس نشان چې رالی د هغې نه پس به مونږ دا دننه طرف ته ډریګ کو. نو دا سلیکشن ایریا به د دې ځای نه ختمه شي. که مونږ نوره ایریا سلیکټ کو نو الټ به مونږ ریلیز کو او بهر طرف ته به یې مونږ ډریګ کو. هغه به په سلیکشن کې ایډ کیږي. کومه ایریا چې مونږ واپس د سلیکشن نه ختمو نو الټ کی به پریس کو او واپس به پیر بهر طرف نه داسې ډریګ کو. نو په دې طریقه سره مونږه سلیکشن کولی شو د یو تصویر. کله چې مونږه سلیکشن کو الټ کی به ریلیز کو او کله چې مونږه ډي سلیکټ کو یعنی ماینس کو ته نو ماینس لپاره مونږه الټ کی ورسره پریس کو. تصویر مونږه شارپ سلیکشن واخیستو د کویک سلیکشن ټول په تھرو باندې کنټرول سی سره کاپی کنټرول وی سره پیسټ. نو دا تصویر مونږ سره د بیک ګراوند نه بغیر مونږه سلیکټ کو کاپیم کو او پیسټ هم کو. نیکسټ د لیکچر کې به ان شاء الله مونږه بیا کراپ ټول وایو. کراپ ټول ډېر امپارټنټ ټول دی. الله حافظ.